बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम موږ ملټي لیول انهریټنس سٹارټ کړی په ملټي لیول انهریټنس کې موږ ملټیپل اگزامپلز وکتل په د فائنل پروګرامینګ اگزامپل په دغه کې موږ یو هیرارکی د اکاونټ موږ سره جنرالایز کلاس ته دغه نه موږ سره یو کلاس ډیرایو شي چې موږ ورته سیوینګ اکاونټ یو په سیوینګ اکاونټ او په اکاونټ کې فرق دا وی چې په اکاونټ کې موږ سره جنرالایز انفارمیشن دی او په سیوینګ اکاونټ کې څه ایکسترا سپیشل فیچر زیات شي چې په هر اکاونټ کې انفارمیشن نه وي یا موږ سره د دغه یو فردر چایلډ کلاس ته چې کې موږ سره فکس ډیپوزټ دا موږ سره څه دی دا یو کلاس ته په دغه کلاس کې چې کوم فیچرز وي د سیوینګ اکاونټ فیچرز هم پکې وي د اکاونټ فیچر هم وي چې موږ سره کوم سیوینګ اکاونټ دی په سیوینګ اکاونټ کې موږ سره د اکاونټ ایکسټینډډ ورژن وي او چې کوم موږ سره فکس ډیپوزټ دی په دغه کې د سیوینګ اکاونټ ایکسټینډډ ورژن وي مطلب دا ایکسترا فیچر پکې راشي چې موږ سره په سیوینګ اکاونټ کې نه وي اوس دلته مو ملټیپل فیچرز په دغه اکاونټ چې کوم موږ سره جنرالایز کلاس ته په دغه کې اخستي لکه فار ایگزامپل د اکاونټ هولډر آی ډي د اکاونټ هولډر نیم دغه جندر او سره بیلنس کلم چې یو اکاونټ موږ سره کریټ کیږي نو څه بیسیک انفارمیشن دغه نه علاوه نورم پکې ډیری خو موږ څه بیسیک انفارمیشن راوستل اوس ته دغه بیسیک انفارمیشن د سیټ کېدو لپاره پکې موږ دوه فنکشن اخستي یو سیټ اکاونټ هولډر مطلب چې دغه کوم د بیسیک آی ډي چې name it شي hold gender it شي دا انفارمیشن شولو دویم موږ چې د سیټ بیلنس په نامه باندې یو فنکشن پکې کړی دا چې کوم سیټ اکاونټ هولډر فنکشن دی دا موږ انساید ډیکلیئر کړی هم دی او ډیفاین کړی هم دی مطلب دا موږ صرف د دغه ډیکلیریشن نشته ځکه کله چې موږ په کلاس کې د نن یو فنکشن ډیفاین کوو نو ډیکلیریشن یې آپشنل شي یا لیکلو ته ضرورت نه وي نو موږ ځکه نه لیکلی اوس دا چون کې موږ آوټساید د کلاس ډیفاین کوو چې آوټساید د کلاس ډیفاین کوو بغیر د ډیکلیریشن نه یو فنکشن نشي ډیفاین کولای ځکه چې کله موږ یو فنکشن ډیفاین کوو نو موږ سره یو جنرال سینټیکس ته چې پخ کې تونه پښتنه کی چې دا فنکشن چې تر ډیفاین کړي دا په کوم کلاس کې دی او په دا کلاس کې په ډیکلیریشن باندې دا اډ کیږي کدا په کې ته ونه لیکي نو دا بیا د ډیفاین کولای نشي ډیکلیریشن یې موږ وکړلو اوس په دا کوم چې اکاونټ هولډر فنکشن چې کوم دی دا ډیټا سیټ کوي دا د انټیجر ټایپ یو اکاونټ آی ډي راوړي د سټرینګ ټایپ یو اکاونټ هولډر نیم راوړي او د سټرینګ ټایپ جندر راوړي دا آی ډي موږ سره په اکاونټ آی ډي کې راشي اکاونټ هولډر نیم موږ سره په اکاونټ هولډر کې راشي او جی موږ سره کوم دی دا ا او ا سی ایچ او جی دا موږ سره د فنکشن لوکل ویریبل دی او په دا رائټ لیفت سایډ باندې کوم دا اکاونټ آی ډي اکاونټ هولډر او جندر کوم دی دا موږ سره شي دا موږ سره د اوبجیکټ ممبرز ډیټا ده نو د اوبجیکټ ممبر ډیټا چې کله موږ د لوکل ویریبل نه انیشلایز کوو په دوه طریقو انیشلایز کولای شو چې دواړه ز سیم وساتم یا دواړه ډیفرنٹ وساتم په ډیفرنٹ کې خو موږ سره وندا وی چې سیم وساتم نو زه به بیا ایکسپلیسیټلی په خپل په کوډ ورته یم چې ته د اوبجیکټ ولا ایسای مطلب ته لوکل ویریبل نه تا ویریبل چې کوم په اوبجیکټ کې دی او چې کوم لوکل ویریبل یې سره لیکلو ضرورت نه وي بیا چې ته مطلب لوکل ویریبل چې کوم سره ونه لیکي اتوماتیکلی کمپایلر ډیټیک کی چې دا لوکل ویریبل دی لکه مثال دلته به زه تاسو ته یو ویریبل شي کوم دا به زه تاسو ته چې دلته مو کوم لیکلې برا اوس دا ویریبل دا دواړه سیم شول په دغه باندې به کمپایلر کنفیوز کیږي دلته به زه شي کوم فور ایگزامپل مو چې ولیکلو دا مو ولیکلو په دغه به کنفیوز کیږي نو دغه مخکې به زه شي ولیکم زه به ولیکم دیس دا مو سره په چشي باندې په دغه دیس باندې دا د ډیفرنشیټ شوله چې دا لوکل ویریبل دی د ایکوال په رائټ سایډ باندې او په لیفت سایډ کوم ویریبل دی دا د اوبجیکټ ویریبل دی بیا موږ سره کوم سیټ بیلنس فنکشن دی دا موږ صرف ډیکلیئر کړی چې ډیکلیئر کړی هم د اټ مین چې ډیفاین کړی به ما آوټساید د کلاس اوس په دغه اکاونټ کلاس کې کوم موږ څلور ډیټا ممبرز دي او دوه پکې فنکشن دي کلم چې یو کلاس دی دغه نه ډیرایو کم نو په اخ کې به د څلور ډیټا ممبر ور سره د وړه فنکشن از ا ممبر الته پبلکلی اډ شي زبراشم ما یو سیوینګ اکاونټ جوړ کو په دغه سیوینګ اکاونټ کې چې په دغه بیلنس باندې انټرست لګیږي تا نو دلته موږ سره په دغه کې یو خپل ډیټا ممبر دی د ډبل ټایپ ولا موږ شی وکړلو انټرست ټایپ یو ویریبل مو واخستو خو دغه سره چې دا کوم څلور ویریبل موږ براخستي دام دلته از ا ممبر اډ شي ور سره د دوه فنکشن اوس د دغه انیشلایزیشن د لپاره موږ شی وکړلو یو فنکشن هم ډیکلیئر کړلو انساید دی کلاس د سیوینګ اکاونټ کې اوس د دغه سیګنیچر کوم وکړو په دغه سیګنیچر یا ډیکلیریشن کې د دغه کوم هغه ریټرن چې په کوم ځای کې ډیفاین شي ریټرن سټیټمنټ په کې نه وی لاست دا موږ سره چې سیټ انټرست په سیټ کوي او کوم ویلیو چې په کال کې دوه د فنکشن کې راځي د اوبجیکټ سره چې کله کال کې دا به د ډبل ټایپ یو ویلیو مطلب یو نومریک ټایپ ویلیو به ځون سره راوړي بیا دا کلاس موږ سره ټرمینیټ شولو ټرمینیشن نه بعد فور ایگزامپل دلته موږ شو په د فکس ډیپوزټ کلاس کې موږ چې کوم بره څومره ډیټا ممبرز دي د فنکشن دي دا موږ چې وکړل
دا فنکشن که پکې تو غواړي انسایډ د ډسپلی کې ته چونکې موږ سره که تاسو فار ایگزامپل د بره کومه ډیټا ده دا غواړو چې دا التا ډسپلی کا نو ته په باډي کې د ننه زه څه کړای شم دا ډسپلی فنکشن کې به زه شم نه کم دا به ډسپلی کم په اخ کې انسایډ ګوره زیر ته په دلته په یو نوې طریقې باندې دا شیخ کوم تاسو ته د ډسپلی فنکشن که موږ وغواړو زه به دلته راشم زه به څه وکړم دلته به ولیکم وایډ فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو شو او شو نه باندې مې څه ولیکلو ما ولیکلو سیوینګ اکاونټ دا مو د فنکشن له نامه ورکړله په دغه کې زه څه کوم زه ډیفاین کې مطلب زه یو سپیشل کار کړل غواړم ا کار څه کړل غواړم زه به ولیکم چې انټرست ریټ دلته به راشي په دغه انټرست کې چې کومه ویلیو وي دلته به ورسره زه دغه نه بعد چونکې دا په دغه کې موږ سره ډیټا شته نو دلته به هم زه یو فنکشن ایډ کوم وایډ فار ایگزامپل دغه له ما څه نامه ورکړه شو او د دغه کلاس یې موږ سره څه نامه اکاونټ دی که نه دلته به زه څه ولیکم زه به ولیکم وایډ شو دلته به ولیکم اکاونټ اکاونټ کې چې د کوم انفارمیشن دی زه به دلته راشم زه به ولیکم سی اوټ اولنی شی څه دی موږ سره دا اکاونټ آی ډي کولن زه به دلته راشم زه به ولیکم 𝐴CCID اکاونټ آی ډي او ENDL دا مې دلته وکړو فار ایگزامپل ما ولیکلو سی اوټ دغه نه بعد څه دی اکاونټ هولډر نیم اکاونټ هولډر نیم د پوره بدلتا ENDL دغه نه علاوه موږ سره جندر دلته به ما سره جندر راشي او په لاست کې به دلته څه راشي په ډبل کوډ کې به دا چونکې سټرینګ ټایپ ډیټا ده دا ورسره موږ د څه لپاره چې موږ ته پته لګي چې دا چې ډسپلی شو دا څه دی دلته به زه ولیکم بیلنس او بیلنس نه بعد به ولیکم ENDL اوس دلته که خیال وکړو ما درې قسمه فنکشن پکې ایډ کړل دا فنکشن زه څه کړای شم په کوم ځای کې چې ما ډسپلی فنکشن ډیفاین کړی دی دلته که خیال وکړو دا ټول شیونه ما دلته لیکلي که نه دا به زه کټ کړم دا ځای نه کټ مه کړل په دغه کې دننه به زه څه وکړم ما سره دوه فنکشن دي کوم فنکشن دي که ډسپلی لپاره شو فنکشن دی موږ سره یو شو دی په شو کې موږ سره څه اکاونټ وکنه دا شو اکاونټ په زه کال کم دغه نه علاوه ما سره څه شو د دویم چې کوم فنکشن و سیوینګ اکاونټ دی که نه نه څه ډسپلی لپاره موږ پکې څه چالی و سیوینګ ښه شو سیوینګ اکاونټ دا اوس دلته ډیټا ممبر مونږ ایډ کړل دلته مونږ سره څه شی وکړو د چې کومې مونږ سره د لاست کلاس دی د فکس ډیپازټ د دغه آبجیکټ مونږ جوړ کړلو د دغه آبجیکټ انیشیلایزیشن مونږ په څه شي سره په سیټ اکاونټ هولډر سره وکړل د اماونټ چې کومې هغه والا د بیلنس د ایډ کېدو چونکې په پیله کلاس کې مونږ سره دوه هغه دي که نه ګوره دا مونږ سره د کوم کلاس دی دا د اکاونټ کلاس فنکشن دی دا د کوم کلاس دی دا هم د اکاونټ کلاس دی اکاونټ کې دوه فنکشن و که نه دا انټرست چې دی دا موږ سره د څه شي ولا دا د انټرست چې کوم کلاس و د هغه ولا د سیوینګ انټرست ولا چې کوم هغه دا د هغه کلاس او دا چې کوم لاست دی موږ سره دا د څه شي ولا دی دا د فکس ډیپازټ ولا کلاس موږ سره یو فنکشن دی اوس دا ټول فنکشن یې موږ سره د فکس ډیپازټ کلاس په آبجیکټ سره ځکه کال کېږي چې موږ پکې انهیریټنس کړی زه به راشم د پروګرام به کمپایل کم ښه دلته مې او دوه ځلې لیکلې ده دا به زه ریکمپایل کم په پروګرام کې څه مسله نشته دی دغه نه بعد به زه دا رن کم چې رن مې کړلو اکاونټ آی ډي موږ سره اکاونټ نیم جینډر موږ سره بیلنس او په دغه بیلنس چې کوم دی په دغه باندې 2% انټرست دی دا موږ سره 6% انټرست دی نو موږ د پیرنټ کلاس چې کوم فنکشن دی دا موږ څه وکړو په انسایډ موږ چایلډ چې کوم سب چایلډ کلاس دی د مین نه موږ سب چایلډ کلاس ډسپلی فنکشن کلاس کال کړلو او په ډسپلی فنکشن کې دننه موږ څه وکړو د پیرنټ چې کوم دوه پیرنټ کلاس دی د هغه چې کوم فنکشن دی د ډسپلی لپاره چې موږ د شو په نامه یوز کړي هغه موږ کال کړل نو دا موږ سره مطلب ملټي لیول چې کوم انهیریټنس دی دا یو هیرارکی وه نور به انشاءالله تاسو څومره پریکټس په وکړو تاسو ته به امید ده چې دا بیرته کلیر شي که په کوم ځای کې چاته څه مسله وه زه به ورته انشاءالله ایکسپلین کوم نو دا موږ سره د ملټي لیول انهیریټنس چې څومره اگزامپل وو دا موږ سره ختم شول
اوس کوشش کو ټیم شته چې یو دوه اگزامپل مونږ د هیرارکل چې کومې مونږ سره انهریټنس ته چې مونږ ایکسپلین کو دا به مونږ سټاپ کو